بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز څنګه تاسو پته لرئ چې موږ د KPPSC د SST جنرال پریپریشن شروع کړی دی. په دې کې چې کوم دی موږ د کلاس 9 انګلیش شروع کړی دی. د کلاس 9 په انګلیش کې موږ یو یونټ چې کوم دی هغه فل کور کړی دی. دویم یونټ ما شروع کړی دی، په هغه کې ما یو لیکچر اپلوډ کړی کوم چې په پښتو کې، بل د هغې نه وروسته ما بل لیکچر اپلوډ کو، دویم نمبر هغه په اردو کې و. ریسپانس دا راځي چې تاسو په پښتو کې لیکچر ریکارډ کړئ. نو دا لیکچر دوباره په پښتو کې ریکارډ کوم، خو دا لیکچر چې کوم دی دې کې به موږ دا چې کوم پروناون تاسو یې نه که نه anywhere, anyone, something, everyone, nothing, someone، دې ټولو ته موږ کوم پروناون چې وایو هغه دی زموږ سره انډیفینټ پروناون. دا انډیفینټ پروناون به په دې MCQs کې دا موږ فټ کوو، یعنې په دې کې به دا بلینک به موږ د دې په مدد سره پوره کوو. اوس ایشو دا راځي چې دا کوم انډیفینټ پروناونز دي د دې په مطلب باندې اکثر سړی نه پوهېږي. کو زه تاسو ته دا په دې ځای وکم، په دې ځای تاسو ته دا ولګوم، د دې هېڅ فایده نشته. مخکې د دې نه به تاسو له کنسپټ زده کول ضروري، چې تاسو د دې په کنسپټ پوه شوئ نو که په ایګزام کې راغله نو تاسو به په اسانه سره بیا معلوموئ. نو د هغې لپاره زه جدا PDF کې تاسو ته دا ښیم چې اول کنسپټ چې زده کړئ، چې کنسپټ زده کړئ بیا به وروسته دې ځای له راځئ او دا به فیل کوئ چې ستاسو مقصد پوره شي. مقصد دا دی چې موږ له په ټسټ کې موږ هغه پخپله کوچ شو، نو د هغې لپاره موږ خامخا چې کوم دی کنسپټ زده کړو. نو په بل PDF کې زه د هغې کنسپټ اول ښیم او بیا دې له راځو. صحیح ده؟ نو څرنګه چې ما تاسو ته ووایي دا زموږ سره د کلاس 9 د یونټ 2 لیکچر نمبر 2 دی. دغه یونټ موږ شروع کړی دی، په هغې کې دا لیکچر نمبر 2 دی. هلته ما څه زر شیر کړل چې دا اول پیژنده غواړي چې دا انډیپینډنټ پروناون استعمالېږي د څه لپاره. ګورئ دلته اول دی سم ون او somebody، دې دواړو ته غوږ ونیسئ. په دواړو کې سم استعمال شوی دی. نو سم ون او somebody د چا لپاره استعمالېږي؟ دلته ګورئ meaning an undefined or unknown person. د دې مطلب دا دی که نه چې دا موږ د چا په باره کې خبره کوو نو هغه موږ ته معلوم نه دی که نه. undefined person دی یعنې unidentified person، یعنې د هغه په حواله سره موږ ته څه علم نشته چې دا کس څوک دی. اوس په بله ځو چې د دې استعمال کوم ځای کېږي؟ د دې استعمال په افرمیټیو سنټنس کې کېږي when we expect a person exist. افرمیټیو سنټنسز دا دي که نه چې کوم ساده سمپل سنټنسز دي. من په هغې کې دا اینو چې په دې کې تاسو دا خبره کړي چې دغلته کې دا سړی موجود دی. اوس مثال باندې به دا څنګه پوه شئ تاسو چې کله د دې په مطلب به تاسو هله پوهېږئ. زه مثال درکړم، یعنې دغلته کې څوک موجود دي، ستا ته دا ایکسپیکټ کوې چې هلته موجود دي. لکه مثال والی someone is at the door. په دې کې دا someone چې ما استعمال کړلی که نه، نو زه دا سوچ کومه چې د دروازې شاته څوک دي، ځکه د دې اګزسټنس شته، موجود دی دغلته، خو ما ته پته نشته چې دا سړی څوک دی. څوک شته خو پته راته نشته چې دا سړی څوک دی. نو زه به دا پروناون استعمالوم چې someone is at the door. بار چا ور وټکاو، تا ته خو پته د دننه ډایرکټ نه لګي که نه چې څوک دی، خو دا پته خو درته شته که نه چې د دې ور نه شاته څوک شته. نو دا someone موږ په دغه ځای کې استعمالوو. ټیک ده؟ پوه شئ پرې. بیا دې somebody help me with my homework. زما سره یو کس هغه مدد وکړو. اوس ما ته پته ده چې دا کس چې زما سره چې کوم کس مدد وکړو، خو مطلب چا وکړو دی ایګزسټ کی، خو دا پته راته نه لګي چې دا کس څوک و. هسې سنټنس درکړی دی لکه دا چا سره چې څوک مدد وکړي که نه په هومورک کې. اوس نوې نوې کلاس ته ملګري راغلي، دی هغه کس پېژني نه، خو هغه ورسره مدد وکړو، نو په هغې سنس کې استعمالولی شئ. په دغه ځای کې به دا افرمیټیو سنټنسز به استعمالیږي او موږ به دا ایکسپیکټ کوو، موږ به په دې پوهېږو چې دغلته کې دا پرسن ایګزسټ دی، مطلب دی موجود دی. نو someone somebody موږ د هغې چا لپاره استعمالوو چې هغه موجود دي. اوس anyone او anybody چې کوم دی دا د چا لپاره استعمالیږي؟ نو مینینګ ته ګورئ any person at all doesn't matter who. دا د هر چا دپاره ته استعمالوي چې په دې کې دا د دې هېڅ مطلب نشته، دا هېڅ مسله نه جوړي چې ته چا خبره کوي. یعنې جنرالي د هر چا لپاره دا پروناون ته استعمالول شي. anyone او anybody. استعمال به یې کوم ځای کېږي چې کله موږ کوېسچن کوو او کله موږ نیګیټیو سنټنسز نیګیټیو سنټنسز کې به موږ دا استعمالو، یعنې په کوم ځای کې چې موږ نیګیشن کوو، موږ د یو خبرې نفي کوو. او که نه موږ کوېسچن کوو، د دې نه علاوه موږ کوېسچن کوو، په هغه ځای کې به موږ استعمالو. ها دا چې موږ استعمالو که نه،
when unsure if such person is exist. دې خبرې ته غور وکړئ. دا ما چې کومه مارکه دا ډېره ضروري خبره ده. که موږ د هغې کس په باره کې کوېسچن کو یا موږ د هغې کس په باره کې نفي کو، خو موږ به په دې شور نه یو چې دا سړی شته او که نه. موږ به د دې نه ګورې خبر نه یو. په دې اولني کې موږ دا وویل چې موږ به له دې نه خبر یو چې دا سړی شته، یعنې د هغه اګزسټنس موږ ته معلوم دی، یعنې هغه موجود دی. خو په دې کې به موږ به شور نه یو چې دا سړی موجود دی او که نه دی. لکه دلته وګورئ is there anyone in the room. آیا هلته کې څوک په کمره کې شته؟ نو زه شور نه یم چې څوک شته او که نه. نو ما څه استعمال کو؟ anyone. څه مې استعمال کو؟ anyone. د دې ځای نه مې راواغست. بیا دې او دا جمله چې کوم ده که نه دا موږ د کوېسچن لپاره استعمال کړو که نه، اخر د پکې کوېسچن مارک دی. نو دا فریز یې پوره کړو چې دا موږ دا ټایپ یې پوره کړو چې موږ د کوېسچن لپاره استعمالو. بلې I did not see anybody there. ما هلته کې هېڅوک ونه لیده. نو did not راغلی دی، دا موږ نفي کو، نیګیشن کو چې هلته کې ما هېڅوک ونه لیده. نو دا anybody موږ د هغې ټول خلکو دپاره استعمالو چې هغه هلته کې ډوونه موږ د هر چا جنرالي خبره کو، خو موږ شور نه وو. ټیک ده چې لکه مطلب دغلته کې دا پرسن و که نه. I did not see anybody there. ما هلته کې هېڅوک ونه لیده. ټیک ده. ښه پاپله دې زموږ سره can also mean it does not matter who. د دې دا مطلب وکړي چې د دې نه مراد چې کوم دی موږ هر سړی مراد هغسې شو. لکه مطلب د دې مطلب دا دی چې هر سړي په باره کې موږ دا خبره کول شو. anyone can learn English. یعنی موږ دا جنرالي د هر چا دپاره استعمالولی شو. موږ دا ویلی شو چې هر سړی انګلیش زده کولی شي. نو anyone په دې سینس کې استعمال شو. ټیک ده. اوس دی زموږ سره everyone او everybody. اوس که ستاسو څه کوېسچن په منځ کې رایز کېږي که نه، نو په کمنټ کې د هغې تپوس کوئ. انشاءالله زه به په ډیټیل سره د هغې جواب در کوم. اوس هم تاسو پرې نه پوهېږئ. everyone او everybody د چا لپاره استعمالېږي؟ نو everyone او everybody وګورئ all people د ټولو خلکو دپاره استعمالېږي without exception. په دې کې به ته څوک ایکسکلوډ کړې نه، مطلب زه د ټولو جنرالي خبره کوم، د هر سړي او د هر کس دپاره دا زه استعمالوم چې everyone everybody. ټیک ده. اوس دا چې کوم دی دا یونیورسل سټیټمنټ یعنی د هر سړي دپاره جنرالي ټولو دپاره موږ دا استعمالو. اگزامپل یې څه دی؟ everyone is ready for exam. هر یو سړی د اگزام دپاره تیار دی. نو په دې کې زه ایکسپشن نه کوم چې دا پلانکي سړی ګورې تیار نه دی، ټول تیار دي. ټیک ده. everybody likes ice cream. هر سړی آیس کریم خوښي. ټیک ده. اوس دی something د څه لپاره استعمالېږي؟ meaning مطلب دا دی an unidentified or unknown thing. څرنګه چې زموږ سره someone somebody و، په هغې کې موږ ته پته نه لګي چې دا څیز موږ ته معلوم دی که نه معلوم. نو هغه نامعلومه څیز و، هغې کې موږ دا پته لګي چې هغه څیز نامعلومه و. نو په دې کې موږ دا پته لګي چې دا څیز نامعلومه دی، خو دا څه دی؟ یو چیز دی. هغه هلته کې یو پرسن په باره کې خبره کېده، د یو انسان په باره کې خبره کېده. ټیک ده. someone او somebody. دلته کې د یو شیز په باره کې خبره کېږي، هغه موږ ته معلوم نه دی. ښه د دې یوزیج هم د هغې په شان دی چې د افرمیټیو سینټنسز کې به کېږي، خو په دې کې یو بله خبره یاد ساتئ چې دا به د پولایټ آفر او د ریکویسټ لپاره کېږي، چې ته چاته ډېر په ښه انداز سره ریکویسټ کې درخواست ورته کې څه التجا ته کښېنه، په هغه ځای کې به استعمالېږي. دلته ګورئ I found something interesting. ما ډېر زبردست څیز ومونده. یو خو دا افرمیټیو سینټنس شو چې something دا څیز چې کوم دی unidentified دی، موږ ته پته لګي چې مطلب دا څیز حواله کې موږ ته څه علم نه و. I found something interesting. دلته وګورئ would you like something to drink. نو دا دویمه دغه موږ ته شو کې چې دا موږ د چا لپاره استعمالول شو چې کم یو سړی مطلب موږ په پولایټ طریقې استعمالو چې would you like something to drink. آیا ته د اوبو څښلو دپاره څه غواړې؟ مطلب ته غواړې چې اوبه وڅښې یا د څښلو دپاره ته څه غواړې؟ would you like something to drink. آیا ته څه څښل غواړې؟ نو چې دا زه په داسې طریقه کې وایم. دا طریقه چې کوم ده زموږ سره یو سوشل غوندې طریقه ده، فارمل طریقه ده. دا په دغه کې سینس کې زموږ سره دا سټیټمنټ پوره کړي. ټیک ده. اوس چې کوم دی په اپله زموږ سره نتینګ دی. څه دی؟ نتینګ. نو نتینګ چې کوم دی meaning nothing not anything. د دې مطلب دی چې هېڅ شی نه. ټیک ده. strong negation به په دې کې موږ کوو. دلته وګوره ما لیکلي strong negative
یعنی موږ به د یو شي بیخي نفي کوو په هغې کې به خوا دې خوا نه ټیک ده. اگزامپل دلته ګورئ there is nothing in the bag په هغې بیگ کې هیڅ شی نشته strong negation دی یعنی موږ بیخي د نش خبره کوو په دې کې هیڅ هم نشته. she said nothing about the problem هغې دغې مسلې په حواله سره هیڅ ومنوي یعنی دلته کې هم strong negation دی چې موږ سره یو خبره هم شیر نه کړی یو لفظ یې را سره هم شیر نه کړو ټیک ده. اوس پاتې شو anywhere نو anywhere چې کوم دی meaning any place at all هر یو place نو ویر راغلی ویر موږ د پلیس لپاره استعمالو په دې به تاسو پوهیږئ نو anywhere مطلب دی هر یو ځای په باره کې چې ته خبره کوي any place at all ټیک ده. دا چې کوم دی د کوېشن لپاره استعمالیږي او د نیګیټیوز لپاره استعمالیږي خو په دې کې ګورئ when unsure if such place exist د دې کوېشن چې ته کوې که نه نو مطلب د هغې په هغې ځای په حواله سره به ته شور نه یې چې مطلب دا ځای شته او که نه. دلته ګورئ you can sit anywhere you like ته هر ځای کېناستې چې ستا خوښه وي ته شور نه یې چې مطلب دا سړی به په کوم ځای کښېني بس ته دلته وایې چې ته کوم ځای کېناسته غواړې په هغې ځای کښېنه ځکه چې ستا په اړه کې دا ده چې دی په کوم ځای خوښي چې هلته به کښېني یعنی دی هر ځای کېناستی شي دلته ته مطلب دا ورکوه چې I cannot find my keys anywhere ما خپل هغه کیس چې کومه چابیان چې کوم هېڅ ځای مې ونه موندلې یعنی په یو ځای کې هم هغه نه وي زه د ټولو places any places at all په یو ځای کې مې هم ونه موندلې ټیک ده. ها اوس چې کوم دی د دې د آیډنټیفیکیشن لپاره جنرال رولز څه دي ګورئ دلته somebody او someone او something somewhere دا چې کوم دی used in positive وختي مې راته وویل چې د affirmative sentences لپاره استعمالیږي positive affirmative uses دي. when the speaker believes such a person or thing place exist په دې کې ګوره د someone خبره کیږي او د somebody نه دا د person لپاره راغله something د یو شیز لپاره somewhere د یو ځای لپاره په دې کې به دا سپیکر دا بیلیف کی دا یقین به ساتي چې دا سیز شته وختي تاسو ته ما وویل یعنې د شتهوالي خبره به کېږي لکه اګزامپل د تاسو وګورئ someone is at the door په دې د ور سره څوک دی موږ ایکسپیکټ کوو چې څوک شته خان موږ خبره کوله که نه چې موږ به ایکسپیکټ کوو چې یو کس موجود دی یو پرسن دغلته کې شته ټیک ته دا خبره ما وکړه. اوس anyone anybody او anything anywhere دا به د څه لپاره استعمالیږي ګوره دا څلور واړه په دې کې هم بیا anyone او anybody چې کوم دي د یو پرسن لپاره anything د یو څیز لپاره anywhere د یو پلیس لپاره. اوس common and question and negative sentences تاسو ته ما وختي وویل چې دا زموږ سره په question کې تپوس موږ کوو یا negative sentences یې په هغې کې دا زموږ سره په کار راځي. they mean no matter who what where are if there exist at all دا د دې سره هېڅ څه کار نه چې دا پلانکې یو کس دی دا پلانکې کس یا دا پلانکې څیز یا دا پلانکې ځای شته او که نه د دې سره دې څه کار نه جنرالي موږ استعمالو ټیک ده. لکه مثال دی is there anyone here دلته څوک شته نو موږ دا خبره نه کوو موږ د هر یو کس خبره کوو at all مطلب دی د هر چا خبره کوو چې دا پلانې کس دلته شته او که نه نو موږ دا نه وایو چې احمد شته اسلم شته موږ د ټولو جنرال خبره کوو. uncertain if there is person که نه موږ پوه نه یو مطلب موږ شور نه یو چې دغلته کې څوک شته که نه نو موږ د ټولو خلکو خبره کوو ټیک ده. اوس دی زموږ سره بل د دې کمپورشن چې کوم دی رولز فار آیډنټیفیکیشن په دې کې بل کم دغه چې دی هغه دی زموږ سره no one nobody nothing او nowhere په ټولو کې نو راغلی دی نو موږ خو strong negation به پکې کوو no one او nobody د یو کس لپاره nothing د یو څیز لپاره nowhere د یو ځای لپاره ټیک شو. په دې تاسو پوهې use to express non existent strong negative negative دا ته ما دا وویل چې تاسو ته چې په دې کې موږ strong negation کوو یو شیز بیخي نشته دا به موږ وایو او دا اگزامپل چې کوم دی there is nothing in the box په دې باکس کې هیڅ شی نشته strong negation دی نفي موږ ډېر په یو extreme level سره کوو everyone everybody everything او everywhere اخه سیم دغه دی چې everyone everybody د یو انسان لپاره everything د یو شیز لپاره everywhere د یو پلیس لپاره used to mean all the people things or places ټیک ده د هر یو کس په باره کې موږ خبره کوو یعنی جنرالي د ټولو لپاره everyone is happy هر سړی خوشحاله دی. خانما ستاسو سره شیر کړو کوم چې زموږ سره د دې د کنسپټ دی
نو په کنسپټ باندې I think چې تاسو به بالکل پوه شوي چې کنسپټ تاسو زده کو نو اوس anywhere anyone something everyone او nothing او someone دا به تاسو په اسانه سره استعمالولی شئ. اوس ګورئ cannot you hear that dash is knocking at the door. تا دا وانه اورېدو چې په دې دروازه باندې څوک ناکینګ کوي نو موږ شور نه یو نو موږ به سم والا کوم چې سم ون دی سم بډي دی هغه به راوچتو نو دلته سم ون یې راکړی دی نو په اولني کې به زموږ سره سم ون راشي ټیک شو. دویم دی I was wondering if you would like dash to drink. مطلب زه دا سوچ کوم چې ته څه څکل غواړې یعنې د هغه پولایټ طریقه باندې موږ خبره کوو چې زه زما په سوچ کې دا ده چې ته به څه څکل غواړې. نو اوس دا چې کوم دی په دې کې وختي تاسو ته ما وویل چې کله ته مطلب په پولایټ طریقه باندې چا سره خبرې کوې که نه نو هغه زموږ سره دا یو چې کوم سمثینګ د یو څیز دپاره یو څیز ته ښیې مطلب ته یو سړي ته وایې چې ته به مطلب څه څکې لکه اخه سمثینګ پکې راځي I was wondering if you would like something to drink. په پولایټ طریقه کې موږ something ویلو چې دا استعمالیږي ټیک شو. اوس دی زموږ سره the family members have been badly injured in the په منځ کې the family member have been badly injured in the incident is there dash to help them. دا کوم فیملی چې کومه badly مطلب ډېر په شدید مطلب ډېر په ډېر تکلیف دوی ته میلاو شو ډېر زیات نقصان ورته ورسېد ډېر زیات زخمي شو نو دوی دغلته کې څوک شته چې د دوی هیلپ وکړي نه دلته کې زموږ هغه نیګیشن کو که نه نو is there anyone آیا دغلته کې څوک شته چې د دوی مدد وکړي ټیک ده. بیا د سیما has just checked the internet however she couldn't find the article نو دلته به راشي anywhere هغې چې کوم دی انټرنیټ سرچ کو خو هغه آرټیکل ورته په هېڅ ځای کې میلاو نه شو نو anywhere زموږ سره په دې کې کریکټ دی ټیک ده. اوس لاندې چې کوم دی 5 نمبر unfortunately this plant is already dead and there is dash we can do about. ګوره دا پلانټ چې کوم دی که نه دا already dead شوی دی موږ اوس هېڅ نشو کولی نو وی د دې وی نه مخکې څه راځي there is nothing we can do strong negation کېږي چې موږ هېڅ چل نشو کولی ټیک شو. نو دا زموږ سره د دې دا کانسپټ چې څنګه تاسو وپېژندو نو دلته بیا تاسو په اسانه سره پوهېږئ چې موږ پکې څه لګو او څه به نه لګو په اسانه سره پوه شئ تاسو. اوس وختي ستاسو سره ما شیر کړی چې کله ناکله مطلب د کانسپټ دپاره به تاسو مین کرکس ته ځئ او هغه به زده کوئ د هغې نه وروسته به دا کانسپټ ته راځئ. نو زموږ نور ویډیوز به داسې خو ستاسو نه یو تپوس دا کوم که چېرته دې ځای پورې تاسو دا ویډیو کتلي نو کمنټ دا وکړئ چې دا طریقه صحیح ده او که غلطه ستاسو خوښه ده او که نه نو چې زه بیا د دې په طریقه باندې بیا نور لیکچرز راوړم.